اصل میں عادت ہو گئی نا کیا کریں عادت نہ مجبور ہے السلام علیکم ملگرو رونو دوستانو سنگال دے خیر دے طبیعتم خدے امید کوم کہ ٹک ٹاک پہ او زو بنن تاو سرا په پختو کې لګایم چې زو ولې تاسو ته وایم چې زو غره یو پختون يم او د کی پی کې يم د ثواب ہے او زو به تاسو سرا نن په پختو کې دا ماشاءالله زمګه نن غټ گیس فل تیاریږي ولې چې دې کې با هرن یو مو دا غټ د دې دا هرن دا پینځره چې دا وړا دا دې لپاره دا غټ گیس ولې تیارو او غټه پینځره ول تیارو بل موران دي دا موس غټیږي او بل یو شتر مور جوړه دا چا سکا انا غبو من شاء الله راشي انا ول چغی دا غټه پینځره پکار دي او بل مونږ څه کچ کوم غټه دن نه توتیانو غټ هغه مونږ وړل کمرې تا انداګي هغه گیچ مونږ څه فالتو پاتې شو فالتو پاتې شو انداګي دا وځي مونږ دا دې ترا وستو او ماشاء الله تاسو ګورې مورانو ګورې دا چې تر دې سرګی دي هر څه خپل خپل ګرځي مزه کوي انجوای کوي او دلته به اوس کرنٹ لګي تاسو ته ګورې خدي مور نه دی به کم ټوکونه وای بولے چل تا اگر گڑ پی ادے جا کے اوپر دے زان مخی آ غدی کالو اگر وڑی بکرے را بار کڑے دد ہرن نسل بکرے دی لگ زوم کو وتا سیم رمینا لوگ تھوڑا بھوک لگ گئے تو چپس کھا رہے پھر اردو میں بلاگ بنا پھر اردو میں وہ اصل میں عادت ہو گئی نا کیا کرے عادت نہ مجبور ہے ملگرو ازان عمر اگر نے نو چراغل نے پچپس باندھ کڑے منگ دا بالکل ستی نہ گئی یواز یواز خریدا ہوست ما یو واغشتو دا په دا دنه جو توتی بچي چولې یو توتی سپرایز دی ته وای کنه او مونږ تم پتا نه وا دادا دنه توتی سپرایز نو لو ما جو خدای باګه څنګه توتی درې په دوه بزې درې شي بي اصل کې د مونږل د کیجونو داسې دي کنه ملګرو نو کې د مونږ یو کیج کې دوه توتی اني نو هغه چې سار هارون لارالو نو هغه ما ته وای چې یار دا خو دین دی کې درې توتی اندي ما مړه خدای پاک څنګه اخر داسې درې توتی اند راغلي بیا می ټولې پنجره وکړه پکې نو بیا می سړې راوښته چې ورتن نشم دوه انډې پکې پرتی وي او یو پکې بچی خو تکړه بچی لکه داسې بچی او تاسو هم کتو یې خو کنه یو خپل مې مدار کی داسې و چې بس ما ویل یار دیو جدا کول غواړي اذان خان دیو غواړي اکه مرا مې نه تلګ دی خو راش کنه ته ته دا غوخه او خیا دا چاول او خیا ارش طاهر دې د چټنی کوي او یاسر موږ له چاولې پخای رام پخایو وګورو تا یا سر صاحب سره دعا سلام وکړه کنه یار دې ملګرو سره نن بمنګ وی لوګ پل په پختو کې جوړو دعا سلام څنګه وګورو دعا سلام دعا سلام تیر به ته پکې سوایا زمونږ دی یارانو دوستانو ته دی وخت را تا پوره دنیا ګوري او کنه دی وخت را تا لایف راغله تا پوره دنیا ګوري پوره لایف راځي او تا پوره دنیا ګوري په امریکا کې په لندن کې په یو کې کې په دوبای کې په سعودي عرب کې په پاکستان کې بار ځای کې خلک ګوري مرا ملګرو سپینا چرګم کولاو دا وسره دي سره ماشاءالله او بچی دي او خد لا کچرګ بچی دي وسره خد تکړه بچی دي وسره او پرون زمونږ یار هغه بلټ مړ شوی دی کو تاسو بلاګ زمونږ نه کتلې پرونه نو ګورې یو اخر اک تک ګورې ډیره مزه به کوي او ټول رسم او اخر اک شپه کې ولا څه چلو شو او غریب یار رشتہار ملګرو نن ازان راغلی او ډیر په جوبند کې راغلی وای زه لام بما ترنګ کې شورت موټ واچولو کپڑے چینج کی او جسنګ یو بوته ټوب کو دل ته ډیر زیات یخ ته دای ته نو پتا او جسنګ یو بوته ټوب کو نو پځې جام شو لاسونه سه بره پات شو نور جسم یو بو کې او بس یو غو په واله بار راوته دي او اوس په پاپړو په دغه باندې ځان دا کړل دي راشه ملګرو تاسو ته نور ملګرو او خو مقدیروم کار کین نن لګیا دی کدیر تاسو مر کار پات شو رورې په دې ګرمۍ کې ناشته اذان ورک کنه یار پاپړ ماپړو لور کړی ګا پاپړ ماپړ لګو خرا نه زمونږ نن ولوګ پختو کې دي ها نن خپ پختو کې دي دا زمونږ ټول پښتانه روان دي دا مونږه سي اردو کې لګيای وو او دا زمونږ ټول پښتانه روان دي خالي پکې دا یو چې دا کنه اردو سپیکینګ دي او نور مونږ ټول پښتانه یو
الحمد لله پخلی دل ډیر ډیر پخلی کو ته دا سکارو کا او کنه خچا ولې د بن ولا چا ولې دل پخو او ډیر څه دل پخو ته بس خالی بس دا دې کنه تا زاو کو دا پټاو شو دا سید کول دی بدا به درول دی او بیا جالې دغه بس کو دا بره پلیټونه بس صحیح ده کنه دا کار خو دې کار کړی دی او یو دوه دغه درېم دا بدل کړن درکې ته داسې کېنی په دې جنریٹر کا تھوڑا بٹن بند کر کے آ جا اس طرف سے ہاں ادھر بٹن ہے اس کا تو مل کرو چپس ہم کرو اور ڈیرا مزہ کئی اذان والا وقت ہی اسٹنگ ہم راوڑے دے دری والا کینی نہ راوڑی دی اج پتہ دان دے راوڑی مال راوڑی دا پتہ تو حاجی سٹنگز کم یار نو پراتو نہ جا کم زموں راوان دے ور کر دا اردو سپیکنگ دے نو ټول پښتانه دي یو پکې کالو مردو سپیکنګ خو کالو دا د پښتو پوهېږي ویلې نه پوهېږي خو فل پوهېږي ملګرو پرون چې مونږ کم کار کول هغه دا دی دا دیوال میوال او د شپې کار خو دا زموږ سره لیټونه لګېدلي وو نو دومره دا که ټینشن نو چرګې چرګه دا وګوره بچی دي ورسره ټول دی کلاو دي او دا چې دی که نه دا وګورئ جال دی ماسٹر کیش دی دا چې سبا تیار شي او تاسو ته پته لګي دا خو اوس مونږ فل ادرولې دا لا پاتې هم دی دومره دا چې سبا تیار شي ښه مزیدار دا به دی کې بیا تاسو ته زه خوم چې دی کې مونږ څه څه دپاره پنجرې جوړو تاسو ته دغه شان هارون بھائی هم ویلې چې یاره شتر مرغ به راولو حیرانې دپاره او دې دپاره کیجونه به جوړېږي سایز په سایز دی کې تقریبا شپږ پنجرې دي دا ټوټل پنځه زمونږ دی یو چې د حیران دپاره دا پنځه چې کم دي که نه هغه زمونږ دی خو نور بډس وغیرہ پرندې سړې سم ساتلی شي اور اوبم بند شي زما په خیال چې ځکه نور لاړو نو دا خو زمونږ نور سره چلیږي مونږ څکه فام کې داسې بجلی نشته دلته کې بجلی شته نه دلته ټولې سولر سیستم دی او چرګان مرغان هم بند دي چرګان چې دي نو هغه به یاره دې کې څه جوړې لګول دي خو اصل کې مونږ کار سره مصروف ډېر زیات نو دې کې مونږ نه ټول ګډوډ دي چرګان لکه چرګا چرګې ټول مکس پراته دي دې ته بالکل فوکس ہی نشته کار سره مصروف او هغې سامله پنجره باندې اذان راشه دا جال واچو نور پہ لګیا چرګان پټ شوي دي تیتر بچی تو وګوره ماشاء الله څنګه ګرځي کدی راځي دی وګوره او حیران هم دادی دوستو دوستو بیا به غلط شوم کنه وګوره نو ملګرو حیران هم دی یو منټ دی ته بدادا سې کوچ دی باندې نور نه لګي کنه اصل کې دې پنجرې ملا سټ الا دې کو چې دی الا چې دی دا کوم پاتو دا دې زمون ملګرو شامو دایله بلادا ټینکی راړو خا کما او کنه بوټی اوس ماشاءالله خو ودا کې روان دی ا چې پی سنگ راړلې ته ده هلو تا دې کوم چې داتې مړ کی به په بل خپل ځی کنه ها دې نن نن دې کټه کنه دی به ورځي ودا به کوي دا چرګانو خا دی تا وګوره یار دا لیک ټول مکس دې کارون سره مصروف وي بنا پنجری منجری خالی دا پکې زمون پټ ته او پټ د دام کولو کې شو دام موږ او باسلام السلام علیکم دا دا را لو فون موږ بل تاسو ته چرګان مرګان خو دا پټي دي چرګان دي دا چرګان دا نه وي بچي نه وي بچي دا دا شخ تور تور کوي نه نه دا لا وړي دي وړي دي لا وړي دي کنه چې غټ شي او درکم داو
دا غنا دا پټه ده مړه پټه ده دا خپل دلته وړه دی شوی دا پټه نه ده دلته غټه شوی دا هله کوم ملګرو کمنټو کې جدل چوچی ورکم کنه نو سره دو چوچی نه تا له چوچی مجه نشته ما چوچی مجه نشته نه اځو ته ته ان می داو هران روان دی کټي والو میں بول رہا ہوں تم کو یہ بھائی کرنٹ کدھر ادھر کوئی بجلی نہیں ہے تو کرنٹ کدھر سے لگ گیا دارانو مار خو مړکو اوس چاول خو پیر صاحب مزیدار دی یا الله خیر لاٹری کی بروزی چې سب پیر صاحب بسم الله الرحمن الرحیم وای وای د بنو والا پلاو ده خو یار وا په کې سمسای ممسای په کې وا پیر صاحب دا مار خطرناک دی سپم لو دی شي مزیدار زبردست ماشاء اللہ روٹائی ٹائم دے بس روٹائی تناستی روٹائی خرو نہ پستا سلیک دیتا ستا بلوگ کی بیرا ہو دو بیا بچائیں الا پلاو سنگ پخ کڑی دی پلاو صحیح دے پاک شے ویلے پاس تے کنا پھر سے پخ کڑے دے اخر تیار بھائی سنگ دے زبردست تے اذان زبردست یا نا مرت نہ دے بس دا فیل کے یارا ہاں اذان کی کھڑ جا زبردست زمام زبردست ری اس چائے پخئی راز چائے گورو سنگ پخئی بسم اللہ کم دا
دروازه نشان داده لگه ها دروازه به داموزی نبوزی نبوزی گور استا دیوار دلته دیگه نه ها سیده سیده دلته رالو واقعی که دو دروازه خونه که دوکانا یو دروازه زمونگا داشوا ها دا حال توله که زمونگا دا که جور شو یو ها دا ختم شو دا بند شو سیده دیوار وله که دا نشان لگه دلی دی خوشا دا نشان لگه دلی دی دا بدل تراجی سیده لکه یو مثال ساک سر دا دروازه هم سیده سیده دیکھ بھائیو بلا دروازے جوڑو لگا درے دروازے مونگا با اس لگتا ہے درے دروازے جوڑو دی ہاں اس دا بس کہ دگی دیکھ نے انگلی لگی دیکھی تاوی رہا تاوی دروازے کو نوی والے جوڑے تیارے بل انگلی دا جی کنا ولاڑ دی دے دا بکٹ کو ما اگے دا پارا بس صحیح دا اب دوال تا جوڑ شی صحیح دا بو با سم دل تا بولا گم او دیکھ نٹ بولٹ رالو ہاں بس دا نٹ بولٹ دا فکس کا صحیح ترونو زدن نظم او اسامہ تا سر لگیا دے ازو تاسو سره د کیمری پسترګا نیخ پنیغه لړما او بیا به ان شاء الله راځو د کیمری پسترګا نیخ پنیغه ولې چې دا صحیح پښتو ده او ان شاء الله بیا به ان شاء الله ملاقات کو او په نوی ویډیو کې او نوی رزمانه الله فهمان زیاره اوکے